السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دوستانو په نننی ویډیو کې به مونږه کوم ټاپک وي ریفرنس کې به انشاءالله مونږه نن ټاپک وي کنه انزرټ ګریویټیشن انزرټ ګریویټیشن څه شي ته ویلی شي انزرټ ګریویټیشن څه کار کوي هغه په باره کې به مونږ نن خبرې کوو د یونټ د سیټ کان دینه بعد کې به ګوره ساوت ایشیا د ما سره یو سبق ده نن خبرې به کوو انزرټ citation انزر citation ده یو manage ده source ده یو style ده یو bibliography څه شته شي دا باندې په ټولو باندې مو خبرې کوو دوستانو نن ویډیو مونږ په دې باندې دینه ورسته په ویډیو کې مونږ انزرټ نوٹ فوټ ته فوټ نوٹ ته فوټ نوٹ او په نننۍ ویډیو کې به دوستانو انشاءالله مونږ تاسو ته دغه انزرټ سیټیشن باندې خبرې وي نو دوستانو دا ما سره یو لیسن لکه یو پیراګراف ده د یاله هیډینګ ده ساوت ایشیا فار ایگزامپل دا سبق ده دا ما سره یو پیراګراف ده دا پیراګراف چا لیکلی دی څه شي په باره کې لیکلی شوی دی هغې ټول یو کار څه کار یې کړی دی چار باندې کار کړی دی ګوره انزرټ ګریویټیشن کې موږ سره ایډ نیو سورسز ته او دا نور دی ایډ نیو پلیس هولډر ده یا سرچ لایبرریز ده خو ټولو کې قیمتي څه کوم دی د ایډ نیو سورسز ده دا کار دی باندې کېږي دی ګوره دې باندې ما کلیک کوم ما سره داسې ډایلاګس بوکس کولاو شو داسې کې یو بوکس کولاو شو که نه نو په دې بوکس کې ما نه پیله غواړي څه type of sources د پاسه څه کوم دی type of sources که type of sources کې د اند ته یو فلټر دی دې باندې زه کلیک کوم نو ګوره بوک ته که نه لکه ما سره اوس بوک باندې سیک ده ګوره بوک سیکشن ده او د نور څه کومې لیکنې ده ریپورټ ته څه کانفرنسز دي د ټول د ګوره ریپورټ ته ویب سایټ ته د ټول ته کوم یو انزر سیټیشن غواړې لکه یو انزر سیټیشن کریټډ سورسز غواړې لکه دې ته کریټډ سورس ویل شي لکه ګوره دې کسې زه فار ایگزامپل بوک باندې کار کوم خو تاسو به څه شي باندې کوو تاسو خپل کاروبار وي تاسو ریپورټ باندې کې ډېرې کیټګري دي ورشي تاسو ورباندې خپل کار کولی شو صحیح ده نو دوستانو ګوره داسې کې د بل دی یی که نه دې کې ډیفالټ مطلب دا دی چې ته کوم یو زبان چې پاکستان اردو یې بس پاکستانی اردو باندې ما کلیک کو دینه بعد کې به ګوره داسې کې یو ایډیټ والا آپشن دی دې کې دا ته یی که نه ایډ کا لاسٹ نیم اینڈ نیم او میډل نیم فرست نیم اینڈ نیم لاسٹ نیم ایډ لکه هیري نامه ورکړه مثال کې ما نامه ورکړه محمد هو سوري دا محمد خو مو سره لاست نیم نه ده زه به ورکړم لاست نیم اورکزی RKZI یا اورکزی ما ورکړه او بیا به زه راکوشم به فرست نیم ته فرست نیم ما له څه شی محمد او دې کې میډل نیم ده میډل نیم به زه ورکړم فرهاد فرید نامه ورکړه فرید ګوره که ایډ باندې زه کلیک کوم که نه ایډ کې ما سره ټول لاندې راوړو سورسز چې راوړو نیم ته راوړو نیم کې زه بله نامه لیکلی شم څومره نامې ته لیکې که نه ته د ایډ په ذریعې باندې لیکلی شم خو زه دا نه لیکم ما ولیکل داسې کې ما سره ټول لیست راوړه لاست نیم سیکنډ نیم فرست نیم صحیح ده نو دوستانو ګوره په دې کې خو زه به دا کاټ کوم زه خپله یو نامه ورکوم خو لکه دې طریقې سره بالکل صحیح ده هغې باندې ته نورې لکه ډېرې نامو دپاره که نه او دې لپاره یو لکه ګوره ما محمد فرهاد ورکړ ګوره محمد فرید ما ورکړ نو ګوره دې باندې ما کلیک کړ بیا هم محمد فرید لاندې راغلو ټایټل ته خو زه هغې ځای کې نه ورکوم ګوره لاندې ټایټل ته لاړ شم ټایټل کې یی چې ته د څه شي ټایټل دی څه شي په باره چې ټاپک دی نو دوستانو بس نو ټایټل دی انګلیش لکه انګلیش ما یو انګلیش والا ټایټل ده نو ګوره ټایټل ما څه ورکړو واٹ از ساؤथ ایشیا کیا ہے لکه کوم یو ځای دی ساؤथ ایشیا باندې
خبرې ایئر څومره ده مثال کې ما یو کال ورکړ فار ایگزامپل زه یو 2023 چې ده لکه یو بوک ته لکه دې دا مطلب دی که نه چې یو بوک ته لکه ولیکل هغه والا ټوله انزرټ سټیشن ورته ورکړي که نه یو داسې یو لیست وي چې پاته درته لګېږي حواله دې ته حواله ویل شي لکه حواله یې کې اوس دا ګوره دې باندې زه حواله کوم پبلیشر دی پېښور بورډ کیفي کې نو پېښور بورډ مو ورکړه نو ګوره دې نه بعد کې سټینډر نمبر ده سټینډر نمبر بس داسې زه یو نمبر ورکړم ته زه موبایل نمبر ورکړو څه شي نام یې ورکړو نمبر سټینډر نمبر بس موبایل والا ورکړو څه شي والا ورکړو ټلیفون والا ورکړو نو دې نه بعد کې ګوره سټینډر نیم دی چې فار ایگزامپل دا ما یو نمبر ورکړ یا دې کې شو آف بایلوګرافي فیلډ شو آف بایلوګرافي فیلډ باندې کله زه کلیک کوم که نه نو اوس ګوره ما سره یو غټ غوندې لیسټ راسي څخه کې نور څه یي مونږ ته ګوره دا هغې باندې ما کلیک ګوره هغې باندې ما کلیک دې کې ما سره نور نه راغلو ګوره دې کې ما ته یې که نه سټیټ پروینشن کومه صوبه ده او دې کې ګوره کنټري ریجیشن مسلم بالکل مسلم صحیح ہے مسلم ورکړه او دې نه بعد کې ایډیټر چا ایډیټر کړی دې کې پریزنټیشن چا کړی او چا چاپ کړی چا کوم دغه باندې شوی که ایډیټر شوی والیوم بس سلو های څه شي کوم سایز شي والیوم مطلب دی که نه سلو دی سایز دی په کوم سایز کې دی شارټ ټایټل یو شارټ ټایټل ورکړه شارټ ټایټل څه شی دی لکه فار ایگزامپل د چوکر باندې پوهېږي شارټ ټایټل باندې نو ګوره شارټ ټایټل اردو ہے ټرانسلیشن ګوره دا ما اردو ته ټرانسلیشن کړه دا به بیا ما ته اردو کې ذکر کوي هغه دې ته سوچ وکړو لکه دا ما یو شارټ ټایټل ورکړه فار ایگزامپل بس پیجونه بس زه خو یو کوم تاسو څومره پیجونه وي مهره پیجونو باندې بیا دې ذکر او دې نه بعد کامنټس باندې کلیک کړه ګوره کامنټس باندې کلیک کوم کامنټس باندې چې مو کلیک کوم ګوره کامنټس باندې مو کلیک کامنټس چې کوي څه ویری نایس مای ګاډ دا مو کامنټس شو صحیح د دوستانو په دې طریقې سره به مونږه طریقې کار کوو ناٹ فار سیل ده بس ایډیشن اډیشنل ناٹ فار سیل بس خرڅونو دپاره نه ده خو مطلب یې دا نو دوستانو دا ګوره دې طریقې سره به تاسو دا لیسټ یو ډاکو هغې نه بعد به بیا تاسو والیوم د بستان دي دا نمبر یې تاسو ورکو نه ورکو او دا ضرورت نه لري تاسو ټول کمال چې کوم دی د ټایپس آف سورسز چې تاسو فلم دپاره څه پروجیکټ جوړو څه شي دپاره جوړو هغه تاسو دې کې جوړولی شو نو ګوره زه به اوکې باندې دا اوس ما سره داسې کې لیست ډاک شو اوکې باندې ما کلیک کړ اوکې باندې ما کلیک کړ ما سره یو داسې کې ګوره دا به درته زوم کوم ګوره بیا ته پاته لګېږي ګوره دا ما زوم کړه دغسې د ایک ما سره راغله د یو ودي غوندې کلر وروسته بیکګراونډ کې راغله دې دا مطلب دی که نه چې دا تا سره وشو دې ځای کې یې د ټوله سامان دې ځای کې او دې دپاره ګوره سټایل د سټایل ته ګوره سټایل زه چینج کوم چې زه کله سټایل چینج کوم بیا پاته لګېږي ګوره سټایل دې باندې ما کلیک کړه که نه بس د سټایل یې داسې کله دې باندې ما کلیک کړ دې ځای کې ګوره د اے پی ایر ہے چینج د ټول سایزونه دا ګوره ما سایز چینج کړه سایز دا سایز چینج کړي دا دې دپاره استعمالیږي لکه دې نه ته سټایل چینج کړي دا یو شو دې دپاره شو نو دا مینیج سورسز دی دا دې دپاره هغې چې صرف سیو کېږي بس سره کار کوي که نه نو ګوره بایوګرافي مطلب دا ده بایوګرافي مطلب دا ده که نه لکه ته یو د ټولې لیکنې څه دي ګوره د ټولې لیکنې څه دي دا د ټول لیست تاسو لاندې یو هنیز چې راشي چې د دې په باره چې ګوره دا دي که نه بایوګرافي چې ورک سیټډ ده دا دوه شیان دي که څه ګوره زه مثال کې د کرسل د نری غوندې څه موس کوم دی د کرسل دې ته کرسل ویل شي دا به زه اینډ ته کوم ګوره اینډ ته ما کړه نه که اینډ ته ما کړه اوس که زه بایوګرافي باندې کلیک کوم که سوچ کو ورته ما بایوګرافي باندې کلیک که دې باندې کلیک یې یو باندې کلیک که صحیح دی که نه
مو بایوګرافي باندې کلیک کړ نو زه که څه کلیک کوم اوس انزړ باندې مو کلیک انزړ باندې کلیک هر هیڅ خبره نه دا ما سره یو دی ولا ټوله بایوګرافي راغله. بایوګرافي مطلب دا دی چې ټول سیستم ته تر یو ځل په ځای شو. صحیح ده. په دې طریقې سره دوستانو دا هر څه کېږي او څه پکې ګران نشته دي دوستانو. دا ګوره دا ټول از کومې لیکنې ما کړي که نه ګوره دا لیکنې دا دي کسې ناٹ پاسل اردو محمد محمدی شو واټ از دی دا مطلب ده مندیر دا کسې دا ټول سلو د ټول سیستم سره د کې اتوماتیک ارزي. په دې طریقې سره دوستانو دا زموږ نن ویډیو او دوستانو بل ویډیو دوباره به ان شاء الله موږ کوشش کوو چې مونږ کې فیشن باندې کار کوو. بل ویډیو لپاره خلاص